السلام علیکم دوستانو، په دې هیله چې ټول به راته روغ او جوړ اوسئ. دوستانو تازه بد خبر دا دی، د استرالیا کرکټ بورډ وایي چې موږ د افغانستان سره لوبې نه ترسره کوو. استرالیا ولې د افغانستان سره لوبې نه ترسره کوي؟ ولې دا سیالۍ بار لغوه کیږي؟ د کرکټ نړیوالې شورا دغه سیالۍ پلان کړې دي، بیا هم دوی بار وایي چې موږ د افغانستان سره دغه لوبې لغوه کوو. اصلي لامل یې څه دی؟ ویډیو تر اخره راسره وګورئ، انشاءالله پوره معلومات درکوم. نن د استرالیا کرکټ بورډ ویلي دي موږ د اخلاقي دلایلو له کبله له افغانستان سره راتلونکې لوبې نه ترسره کوو. دغه لوبې چې په مارچ میاشت کې پلان سوي وي د ICC سوپر لیګ برخه دي. دا درې ورځنۍ لوبې یو ځل بیا استرالیا کرکټ بورډ لغوه کړې. استرالیا نه غواړي چې د افغانستان سره هیڅ ډول کرکټ وکړي. که وګورو د کرکټ په برخه کې له وخته د افغانستان سره اړیکې ښې نه دي. استرالیا نه غواړي چې د افغانستان کرکټ پرمختګ وکړي، ځکه خو دغه لوبې په یوه بانه او بله بانه وخت په وخت لغوه کوي. دوی وایي که چیرې د افغانستان سره موږ لوبې ترسره کړو، افغانستان هم اوس ډیره قوي لوبډله ده. که تاسو وګورئ په نړیوال جام کې افغانستان د دوی پر وړاندې ډیره زبردسته په زړه پورې لوبه ترسره کړل. افغانستان هغه لوبه ګټلی سول، خو بس بخت ورسره یاري ونه کړه. بدبختانه به ووایو چې افغانستان هغه لوبه وبایلل. ډیرو د کرکټ نړیوالو مبصرینو پر دې باندې تبصرې وکړلې چې افغانستان ډیره زبردسته لوبه د استرالیا پر وړاندې ترسره کړل. افغانستان ول اوس کولی شي چې هرې لوبډلې ته ماته ورکړي. نو ځکه خو دوی د افغانستان سره دغه لوبې نه ترسره کوي، وخت په وخت په یوه بانه او بله بانه باندې ځنډوي. دوی وایي که موږ چیرې د افغانستان سره دغه سیریز ترسره کړو یا نور سیریزونه ترسره کړو، نو افغانستان کولی شي چې زموږ څخه لوبې وګټي. که افغانستان د دوی سره سیریز وکړي، افغانستان انشاءالله دا امید لرم چې د دوی څخه یوه دوې لوبې وګټي. که افغانستان د دوی څخه لوبه وګټي، نو دوی ته ډیر زیات تاوان کوي، ځکه دوی اوس په ټاپ لوبډلو کې ده. که د دوی څخه افغانستان لوبه ګټي، د دوی رن ریټ هم راکمیږي، دوی په جدول کې هم د دوی نوم ښکته راځي، نو افغانستان نوم بیا لوړیږي. دوی نه غواړي چې د افغانستان سره لوبې ترسره کړي چې د افغانستان کرکټ پرمختګ وکړي. افغان لوبډله اوس ډیره زیاته قوي سوې ده. که دوی د غټو لوبډلو سره لوبې ترسره کړي، نو هغه ورځ لیرې نه ده چې استرالیا، انګلند، ساوت افریقا او انډیا ته په خپلو کورونو کې ماته ورکړي. لکه څنګه چې د اسیا جام اتلې لوبډلې سریلانکا ته په خپل کور کې ماته ورکړه، بنګلادیش ته په خپل کور کې ماته ورکړه. کولی شي چې غټو لوبډلو ته هم ماته ورکړي، خو یوازې د هغوی سره سیریزونه ترسره کول دي د هغوی سره بلدتیا ده، ځکه دوی د هغه سره په یو نړیوال جام بل نړیوال جام کې مخامخ کیږي، نو د هغوی سره بلد نه یې. بیا نو په هغه وخت کې افغانستان ډیر زیاته مشکلاتو سره مخامخ وي. اوس د افغانستان کرکټ بورډ ته پکار ده چې د غټو لوبډلو سره لوبې ورسره برابرې کړي، چې افغان لوبډله 2023 کال چې اوس روان دی راتلونکي نړیوال جام ته برابره سي. 500 ورځې لوبې ورته کول پکار دي. که مو دا ویډیو خوښه شوې در سره لایک کړئ او د خپلو ملګرو سره هم شیر کړئ. که په دې چینل کې نوي یاست، پوپل سپورټس در سره سبسکرایب کړئ. د نور تازه معلوماتو لپاره هم زموږ سره اوسئ. تر بلې ویډیو پر د الله پامان.